د واي او اکس قیمتونه کمیتونه سره متناسب دي. دلته موږ ته یو جدول راکړی د اکس یو شمیر قیمتونه دي او دلته ور سره مقابل کې د واي قیمتونه دي. اکس چې سلور وی وای لس کېږي، اکس چې پنځه وی وای دولس اشاریه پنځه کېږي، همداسې پسې جدول کې دي. په وای مساوي آر اکس معادله کې د تناسب ثابت یعنی پروپورشنالیټی کانسټنټ یعنی آر پیدا کړئ. نو ویډیو ودرویو، تاسو د دې حل کولو کوښښ وکړئ. نو مونږ غواړو چې څه شی په لاس راوړو، آر یا د تناسب ثابت په لاس راوړو. چېرته چې آر په څه شي کې ضربیږي، په ایکس کې ضربیږي، او مونږ ته د وای قیمت په لاس راځي. نو دلته مونږ راځو په دې جدول کې، ګورو د ایکس قیمتونه، ګورو چې په څو کې ضرب شوي تر څو مونږ ته لاس څه شی وای په لاس راغلی دی. لومړی راځو دلته ګورو، آیا سلور په څو کې ضرب شوی چې لس ته لس په لاس راغلی. نو مونږ وایو چې دا چې کله مونږ په لس پر سلور کې ضرب کوو، مونږ ته لس په لاس راځي. او لس پر سلور خپله مساوي کېږي له لس چې په سلور وویشل شي دوه اشاریه پنځه. بالکل دا ځواب دی، د دې دی دوه اشاریه پنځو کې ضرب شوی. اوس راځو دا ګورو چې آیا پنځه په دوه اشاریه پنځو کې ضرب شي، دا په لاس راکوي که نه. نو دوه اشاریه پنځو کې ضرب، دوه کې ضرب شي دا لس کېږي، او صفر اشاریه پنځو کې چې بیا ضرب شي دوه نیم کېږي. نو لس او دوه نیم دولس نیم کېږي. بالکل دا هم په دوه اشاریه پنځو کې ضرب شوی دی. او دلته هم ښکاره خبره ده چې کله مونږ لس په دوه اشاریه پنځو کې ضرب کو، مونږ ته ځواب په لاس راکوي پنځه ویشت. او تاسو کولی شئ چې دا په لاس باندې دا حسابونه ترسره کړئ. ما همداسې په خپل ذهن کې ترسره کړه. نو مونږ هر ځلې چې ایکس د تناسب په ثابت کې ضرب کو، مونږ ته د وای قیمتونه په دغه جدول کې په لاس راځي. چې دلته د تناسب ثابت قیمت یا د آر قیمت سو، دلته د آر قیمت دی دوه اشاریه پنځو سره.